دا هر یوه مازدیګر خپرونې درنه او قدرمن لیدونکو، زه سید احمد کریمی مو د خپرونې په دې برخه کې کوربه یم او هیله مند یم چې جوړ روغ او د ټولو آفتونو څخه په امان کې اوسئ. یادوي چې د نن ورځې خپرونه کې بیا هم ورسره ډېر قدرمن میلمه مدافع وکیل ښاغلی خالد نیکزاد صاحب خپرونه کې راسره میلمه دی، او د وکالت او په افغانستان کې د وکالت او د وکیلانو د ستونزو په هکله باندې به انشاءالله بحث او خبرې ولرو، او استاد څخه یې لمند یو چې د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ. په پیل کې نیکزاد صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلامت اوسئ. زه هم خپل لیدونکو ته او ستاسو تلویزیون لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې دا زموږ وروستی پروګرام یو مفید پروګرام اوسي انشاءالله. چې ښاغلی نیکزاد صاحب، وکالت په لنډو ټکو کې څنګه تعریفه وایي؟ وکالت چې موږ راسو از موږ مخکنی قانون چې درلود، وکالت مو داسې تعریفوي چې وکیل هغه څوک دی چې د وکیل مدافع په لیست کې اوسي، او دی وکوای سي د محکمې په مخ کې سرنوالي او عدلي غذایی ارګانونه چې دي د هغو په چارچوب کې وکوای سي خپل د موکل څخه دفاع کوي. ای رسمی جواز لرون که یه باید کنه پا عدید کسم کولاسی تا قانون لما خیولارسی دیو چا وکالت پا غاره وخه؟ بلیو، مخکنه موضوع بدار کمو چی یو شرایط وکالت داو چی باید جوازی تلو دی، او جواز باید اخیستل سه وای چی اغا جواز اخیستانگ خپل شرایط دروشتی چی شرایط چو شرایط داو چی باید طبیعتی در افغانستان دروشتی، د پانتون څخه د حقوق یا د شریعت د پانزی څخه فارغ سی وای، او نور په کوم جرمی موضوعات وخته نه وای. دا شرایط چې په هغه وخت کې په قانون کې موږ چې درلوده د وکالت د وظیفې دپاره یو سړی چې غوښتي وکیل سي جواز ونیسي، دا شرایط یې په نظر کې نیوله. یعنی که چیرې دغه شرایط یې نه لرلی، یو عادي کس نسو کولای شي خپل مدافع وکړي یا دفاع وکړي د محکمې په مخ کې په وړاندې د یو قضیې په اړه باندې چې د ده اړوند وای؟ وکیلان داسې و چې په بعضې موضوعات کې قانون خو وکیلان پر اساس د دغه قانون اساسي مخکې چې موږ درلودی پر هغه اساس په رسمیت پېژندل سوي وه، نو دوی د دې دپاره دا دغه کړه چې وکیل مدافع یو ماهر شخص دی چې وپوهېږي څه رقم خپل د موکل د حقوقو څخه په عدلي غذایي ارګانو کې دفاع وکړي. خو بعضې خلکو په موضوعات حقوقي کې کوای سو هغه وخت هم خپل وکیل یو عادي شخص وټاکي، هغه موضوع نه دی. اما بس دا و چې وکیل مدافع باید داسې شخص وای چې د حقوقي د لحاظه چې دی مهارت یې درلود، په حقوقي مسایلو قانوني مسایلو په هغه وخت کې باید آګاهي کامل درلود. بلې، دقیقا. ښاغلی نیکزاد صاحب، څومره کلونه مخکې مو د وکالت سپېڅلې دنده پیل کړه؟ زه 15 کاله کېږي مخکې ما وکالت کې دغه وظیفه اجرا کړه، او تر اوسه دا وظیفه اخته. ډېر ښه. په څه لامل وګرځېدلی چې تاسې وکالت ته مخه کوئ؟ ډېر نور مسلکونه شته، د بېلګې په توګه طب، انجینري، ژورنالیزم زموږ مسلک، او نور مسلکونه چې تاسې ته معلومات دي. په دې ټولو مسلکونو کې تاسې راغلاست وکالت مو وټاکئ، ولې؟ خو داسې دی چې وکالت موږ خو اول دغه حقوق خپل یو وسیع رشته ده چې په ډېرو موضوعاتو کې سړي ته آګاهي ورکوي. بل موضوع دا دی چې ډاکټران او انجینران وطن په کار لري، دا خو یو حتما یو نیاز دی جامعې ته. خو هغو خپله دا موضوعات راځي چې سړی په دې موضوعات آګاه کوي چې یو سړی څه حقوق لري او په څه شرایطو کوای سي چې دا خپل حقوق لاسته راوړي، خپل په حقوق آشنایي پیدا کړي. ډېر خلک دي زموږ په جامعې کې شاید تحصیل کرده خلک اوسي، ډېرو په دې موضوعات آګاهي نه لري چې د دوی حقوق څه شي، په قانون کې څنګه، په مخکني قانون کې څنګه راغلي وو، په څه رقم دوی کولای شو د خپل حقوق د لاسه کړي. موږ په د 15 حقوق کې او 15 شریعت کې چې زموږ هم مسلکان دي په دې وکالت کې، دوی هم دا موضوعات په دې موارد کې آګاهي کسب کړه،
او وظیفه د وکالت اول سره ډیر سخت وظیفه معلومیدله حقیقت خبر سی اما زمان چې وکالت داخل سی ډیر دلچسپ ده هر ورځ ته د یو نوی موضوع سره مخامخ کېدلې څه قضایي و موضوعات په حساب څه جزایی و څه فامیلي و څه تجارتي و څه مدني و په دې موضوعات کې نوی نوی کیسې نوی نوی دوسیه در ترکلی او پدی که تجربه دی کسپوله او در اوزا و احوال در خلگو مشکلات و جرائم چی به مملکت که پیش شدل او مشکلات چی خلق در مدنی لازه درلوده در غصه در اگه کسپوله ولی دقیقا انشالله در دی موضوعات و اروان نور پرتن تم را گیرزو نگزاد سبتاره تو هست چی پا وکالت کی بله انصاف پاپا ممکن اول کیږي کنه یوازې د خپل معاکل څخه دفاع کول پکار دي خو وکالت یو اساس مهم خبره ده چې وکیل باید راسی هغه شی چې حق وسی هغه بیان کی بلد. او دی باید قانون په حساب طرفدار وسی نه د جرم طرفدار خو موږ دغه موضوع ډیر دروشه ډیر خلکو د ستونز از موږ سره درلوده چې ته راځي چې بعضی وخت راځي د مثلا د جرایم څخه دفاع کوي په اصل کې دا زموږ وظیفه نه ده چې جرم څخه موږ دفاع وکړو اما یعنی که یو مجرم تاسو د یو مجرم دوستیه ولرئ تاسو ته معلومات هم مستند چې دی مجرم دی بلیو. آیا په داسې حالت کې په محکمه کې دفاع نه کوئ تاسو وکیل اوسئ موږ پکار د هغه حقوق حقه چې دی لري هغه کوای سو په محکمه کې محکمې حضور ته ورته اظهار کو یعنی دغه مجرم هم چې اوسي دی مثلا رافت غذایی مخ کې درلود یعنی محکمه زموږ محکمه سره دا غوښتله چې دی په دې چې اول پیره مثلا جرم کړی ویني اشخاص کو ډیر تفاوت بعض خلکو اول پیره و د جرم ده بعض خلک راغلي و موقف اجتماعي یو غټ موقف اجتماعي و په جامعه کې د هر انسان څخه خطا کېدله یعنی په ژوند کې د هر انسان څخه خطا کیږي داسې یو عمومي خبره ده نو په دې اساس کې دا خلک چې راکله په بعضو جرایم اخته کېدله دا جرایم موږ د اشخاصو چې قانون و د اشخاصو ته کتله چې دا شخص آیا سابقه دار سړی دی آیا دا شخص د درجه اجتماعي څخه څنګه سړی و موقف اجتماعي څه شی دی آیا دا معلم دی مدیر دی کارمند دی نو دې موضوعات ته کتله موږ پر اساس د دې راکلو د محکمې څخه مو د ده ته پر دغه موارد چې د ده اول جرم دی موقف اجتماعي داسې ده انسان قابل خطا دی د ده محکمې څخه مو رافعت ورته غوښته په ټوله کې جرمونو څخه مو یادونه وکړله څو ډوله جرمونه تاسې تعریف ورڅخه لرئ واضح او مشخص او موږ مخکني قانون کې چې دروښ دی موږ جرمونه راکلو جنایت او جنه او قباحت ته موږ تقسیم بندی کول هغه وخت کې چې جنایت راکړه چې د حبس طویل څخه شپانس کاله پورته و د هغه څخه دغه کېدله تعینېدله تر کله تر دېرش کالو اعدام و تر دې موضوعاتو جنها بیا راکړه تر موضوعاتو چې تر پنځه کالو موضوعات تر هغه وروسته بالاتر یې دغه درشتل او قباحت بره راغله تر یو کال یا درې میاشتې چې دغه یې درلوده حبس یې درلوده خو دا قوانین په څو مواردو کې څه تغییرات راغلي موږ کود جزا بیا درلوده مخکني کې موږ قانون جزا درلوده چې د 1352 نو په هر قانون کې هغه وخت یو تعریف جداګانه راغلی و د جنایتونو اما په طور عموم چې موږ غواړو تقسیم بندي کوو موږ جنایت درشته جنه درشته او قباحت کې دقیقا او نگزا صاحب هر ډول موضوعات چې تاسو ته راځي سي د موکلینو له لورې دوسیې تاسو یې اخلئ که نه په دې ځان ته ځانګړې معیارونه لري دوسیې اخیستل خو داسې دی په دنیا کې دغه کسان چې مثلا تحصیلات لوړ تحصیلات کوي یا ماستری نیسي یا دکترا نیسي هغه په دا یو رشتې کې مثلا تخصص پیدا کوي موږ په زموږ وکالت چې و په لګرد ولایت کې په افغانستان کې اکثر ګرد موضوعات منیوله یعنی موضوعات جزایی منیوله فامیلی منیوله تجارتی منیوله په دې موضوعات کې موږ دغه درشته جزایی منیوله په دې موضوعات کې موږ ګډون درور دی یعنی هغه مو د خپل نیولو مو او کار مو زینه اخستی
بعضی کسان و موږ وکیلان دروشه چې مثلا تجارتي موضوعات کار کو جزئیت علاقه نه درو یا مدني موضوعات کې کار کو جزئیت علاقه نه دروشه خو بعضی وکیلان تخصص په یو موضوع کې درلود بعضی موضوع وکیلان موږ درلود چې ډیر په جزئی موضوعات کې ډیر تبهور دروشه ډیر ورزیدگی درلود دقیقا نيزه سپ تاسو د خپل مخکنه خبرو په لړ کې ادونه وکړه چې وکالت په پیل کې او ډیر سخت مسلک اشکاره کیدی خو کله چې ورګټ سوم ډیر یو دلچسپ او ډیر یو خوږ مسلک دی بلیو نو تاسو راته په دومره موده کې چې مکار کړی دی د ستاسو په تعریف د دې خوږ مسلک څخه یو خواږه خاطره کا وړاندې کوي موږ خپل وکالت د ژوند یو برخه ده او په وکالت کې هر کیسه هر موضوع سړی ته یو دلچسپ موضوع ده ما یو موضوع درلوده چې په نیمروز کې دا موضوع پیښه سوې وه یو ښځه وه خپل زوی سره دا تللې وه فراه ته تللې وه او دې یو نفر یې دلته په حساب نګهبان یې خپل په سرای کې پرېښی و دغه نګهبان د لوی اختر مخکې دوی سفر کړی و تللې وه فراه ته دغه نګهبان بعد زوی چې ورسره راسي دا نګهبان د دوی په کور کې مړ سوی و او دی د فراس خچراله بلا فاصله جنایی په هغه وخت کې دوی وینول او دوی ما بسته واچول نو دا خپل ګول چې موږ بې ګناه او موږ په فراس کې او موږ نو دلته موږ د غتل کې لاس نه لرو سید دا سړی موږ نه غوان درول دی خو موږ هغه وخت خپل حال ځلې چې وکړ شاهدان چې رااله دوغونه چې و مو کوای سو پویدل دغه یعنی تقریبا د سرنوالانو دغه په دې موضوع اګایې درلود چې د خلک بیګونا دي ولې دلایل نه وبکشه نو دوی چې بیګونا ثابت دل او بیګونا سو په محکمه کې دوی محکمه قاضي صاحبان هغه وخت حکم ورکي دغه موکل چې یو وکیل کوای چې د بیګونای ثابت کی دغه به تر لازمه ده چې وکیل ته په حساب احساس ورکړي دقیقا تر اوسه داسې دوسیې سره مخ شوي یاستي د چې بېرته پښیمانه شوي اوسه یې په اخیستلو باندې یاره بعضې دوسیې په دې دلیل پښیماني وکیلانو ته بلې وو دا ما ته خپله پېښ شوې ده سل فیصده نور وکیلانو ته هم دا موضوعات پېښ شوي دي توقع د موکلانو ډېره وه یعنی بعضې وخت موږ موکلان درورشه چې جرم ثابت وو بله موږ ورته وویل چې تاسو موږ کار نه کوئ سو واقعیت خبره دا ده ستا جرم ثابت دی موږ د محکمې څخه پکات کوای سو رحمت یې وغواړو او د دوی غوښتنه ډېره وه دوی همیشه دا غوښتنه وه چې موږ یې لکوي دوی فکر کوه چې وکیل دا وظیفه لري چې باید موکل یېله سي که چېرې ته قانون ته کتلی وه قانون دا اجازه موږ نه راکړو چې موږ راسو هر مجرم یېله کړو او دا د قانون د لحاظه خپله یو نادرسته خبره وه خو موکلانو دا توقع ډېره وه ایا تر دې دمه د ګواښونو سره مخ شوي یاست د موکلانو له لورې یا د مقابل طرف له لورې وو ګواښونه شوي دي موږ ته تهدیدونه شوي دي خو موضوعات جزایي کې موضوعات فامیلي کې دا موضوعات ډېر وو تجارتي موضوعات کې حتی بعضې موضوعات کې وکیل ول شوی دی وو وکیل ول شوی دی زموږ څو وکیلان ویشتل شوي دي ترور سوه په بعضي موارد کې خو دا موارد سه بلې وو بلې د وکالت په وړاندې په افغانستان کې کومې ستونزې تاسو وینئ وکالت او څو مهم ستونزې لري یو خو دا دی وکالت باید عام سي یعنی په دې منظور دی چې خلکو ته وویل سي چې وکیل وظیفه لري ستا د حقوق څخه چې په قانون کې درج شوي دي او راغلي دي ستا د حقوق څخه دفاع وکړي په دې معنی نه ده چې راسې ته چې مجرم یې تا د زندان څخه یا د محبس څخه تایل کړي دا خو یو موضوع ده بله موضوع دا ده چې وکیل باید وپیژندل سي په هېڅ یو شخص چې د خلکو د حقوقو څخه دفاع کوي ډېر خلک دي خپل په مسایلو حقوقي نه پوهېږي آګاهي نه لري وکیل د آګاهي لري کوشش کوي چې سړی هغه سړی چې دعوا لري هغه سړی چې پر حق دی دا حق هغه حق په محکمې کې ثابت کړي نو یو عامفهمي غاړي یو عامفهمي غاړي چې موږ په مخ دوري کې د موضوعات یو څه خلکو ته واضح شوی وو
بل موضوع موږ بل ستونزه چې لرو ستونزه مو دا ده چې په اداراتو کې د وکیلانو سره هغه وخت بعضې مشکلات پیښېدل. یعنی موږ اسنادو ته غوښ دسترسي پیدا کړو، موږ په مشکل کې به ورسره مخامخ وو. بعضې اداراتو مثلا کړو هغه وخت امنیت ملي ته به کړو، په بعضو ولایتو کې ستونزې ورته جوړېدلې. او په تاریخ کې بعضی وخت چې موږ مثلا امنیت ملي کې بعضی نفر درلوده، متاسفانه هغه وخت موږ اجازه نه لرو کول چې په تاریخ کې شرکت وکړو. په ځینو مواردو کې نو خامخا وکالت خپل دغه درلوده. آیا د قاضیانو سره ستونزې لرئ؟ موږ په دې امارت اسلامي په دولت کې خو وکالت تر اوسه خپل جنبه نه دی پیدا کړی. څه ډول؟ په دې دلیل چې موږ په مخکنی حکومت کې په قانون اساسي کې چې راغلی و، وکیل مدافع پیست او وکلای مدافع نهاد پیست مستقل نهاد پیژندل شوی و. اوس امارات اسلامي په حکومت کې چې موږ ته اوس فعلا د دوی د پرچم تر سایې لاندې یو، دوی په دې باور دي چې وکیل مدافع باید راسي د وزارت عدلیه تر چتر لاندې سي. او ډیر وکیل صاحبانو په کابل کې، په هرات کې، په نورو ولایاتو کې په دې مواردو باندې اعتراضات یې درلودل چې استقلال یو وکیل ته ډیر مهم شی دی او باید دا حفظ شي. آیا د عدلیې وزارت تر چتر لاندې خپلواکي نه ساتي وکیلان؟ خبره دا ده چې موږ ولې دا غاړو، ولې موږ باید مستقل اوسو. موږ په دې معنا اول خود د استقلال او مستقل بودن دلیل باید وپوښتل چیش دی. که وکیل مستقل نه اوسي، آیا وکیل ته دا تاوان لري؟ او که تاوان لري، تاوان یې چیش دی؟ بله، دقیق. موږ که ته وګورې جزایي موضوعات کې، مدني موضوعات کې، یو شخص راځي د دولت سره طرف دی. بله، په حقوقي موضوعات کې موږ راځو مثلا په عدلیه کې موږ ګورو چې مثلا حقوق دی، قضایه دولت دی، یا په دغه کې په سرنوالي کې راځي د سرنوالي سره په جزایي موضوعات کې وکیل د سرنوال سره مخامخ کیږي. که چیرې وکیل د ادارات دولتي تر تاثیر لاندې اوسي، دی خپل ازادي د دفاع لپاره نه لري. په دې معنا دی چې که چیرې وزارت عدلیه راسي جواز ورکوي وکیل ته، وکیل مجبور دی چې دا بعضی خواهشات چې وزارت عدلیه کارمندان لري په ولایتو کې هغه ته په حساب وګوري او هغه په نظر کې ونیسي. ولی د دې لپاره دا مجبور دی چې سبا که دی غاړي خپل جواز تمدید کړي، د دې تمدید د جواز لپاره نو دا خو د وزارت عدلیه د چینیان څخه اخیستل کېږي. نو دی مجبور دی چې د وزارت عدلیه کارمندان په دې مورد کې خوشحاله وساتي. او بل خواسخه بل موضوع دا ده که چیرې دی راسي د خپل د موکل حقوق په کلکه ځینې دفاع وکړي، وزارت عدلیه کارمندان کیږي په دې مورد کې راسي یو وخت کې دغه د وکیل جواز په حساب په تعلیخ کړي او مشکلات ورته جوړ کړي. نو د دغه لپاره موږ دا غوښتنه وه، او زموږ وکیل صاحبان چې په کابل و هرات کې نور ولایتو کې وه، هغو پر دغه ستونزو ته کتل سره برای دا یې وغوښتله چې موږ استقلال باید ولرو. او په بین المللي سطح کې هم دا موضوعات شته چې وکیل باید مستقل اوسي. په دې چې که دی په ادارې سره وصل سو، نو دی نه کوی سي یوال د دفاع وکړي، او دی مجبور دی د هغه ادارې لیاز وګوري، او اداره ګای وخت کوی سي خپل د قدرت څخه استفاده وکړي او وکیل د تاثیر لاندې راوړي. او دا مشکلات وکیل ته ستونزه ایجادي. او هغه شی چې هدف ته وکالت دی چې اعاده او لاسته راوړنګ د عدالت ته هغه ته به نه ځي. مننه نیزا صاحب چې خپرونه کې مو ګډون وکړ. هر کله راسئ. سلامت اوسئ. کور مو ده د هر یوه مازدیګر خپرونې. درنو او قدرمنو لیدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته حاضرېږم، تاسې په لوی او بخښونکي خدای سپارم.